حتى الاقل چې د دې دا واقعیت کیږي په ورس په ډیر نه راځي دا بیا په میړو میړو باندې نه کیږي چې په میړو یې په پښتو لا کلا او نن د خپل ورسره د سم دي په فات دي هغه ما شومان دی او که ما شومان دي من تعلیم وکړم من امن وکړم منګه چې کله قاصد شي د غیر پلتنی وشي او هغه قاتلان دي گرفتار شي او غیر دي قراری واقعي سفری لاندې سوال وکړي دا د سګرټو یا د ورځو ټایپ دی ورکو نو زه د ګرټو د ورځو ټایپ پولیس ځوانان پاره کې د امن کې میټي ملګری دا شهیدان شوی دی او دا زخمیان شوی دی نو دا نه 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 پرس کانفرنس چې دی منګه درته د سوات انتظامیې ته وینا کوو چې کومه واقعه د عبدالله د کورنۍ سره شوې ده چې د هغې زرته زره تحقیقات وشي د هغې قاتلان چې چا حمله کړې ده په موټرسایکلو راغلي دي مخه یې دې طرف ته وه دلته انټلیجنس ادارې دي چې د هغې تحقیقات وشي او هغه قاتلان چې دی هغه ګرفتار شي او هغې له سزا ورکړي پیښور سیټي ډسټرکټ د ضلع صدر سرتاج خان او نن به مونږه هغه واله په پیښور کې وو ایمل خان وینا کړې وه زمونږ د صوبې صدر چې هغه